دوستانو سلامونه خدای دې وکړي سیروغ او جوړ یاستې له خیره مشخرا ورسېدلو خوستا د لارې ډېره خوندوره ویډیو م جوړه کړې د سرنګ دې شایسته جي درالو نو له خیره دلته یو یو څو دانې ویلوګونه دلته د خوستا سل لپاره جوړو نو ملتیا را سره وکړي وس څنګه دې جي درالو دا ویډیو در سره وګورئ بلال خان ویلوګ ته شراغ لاست د نورو ویډیوګانو لپاره د ورور چینل سبسکرایب کړئ. او بلال خان سوې سلامونه بلال خان جوړ په خیر چیرې امیده یار زار کو یار ورور بس دا درو ختم په سرک ته ستړی مس اول خو موږ روان یو شایسته غوندې سفر لرو ملګری را روان دی نو خپل وطن کې ګرځو دفتن لوګر ته راورسېدلو رازا ورور ستړی مسی ستړی مس شي بشکه ولا لوګر کې ډېړه ولي دي والا بچه او کوره جنجالو نه دي کانا مشکلاتو نه دي شو خو به شکر دې ولا ته نو نن زو له خیره یو سفر لرو یار ډیر نازوان قسم ز څنګه زنګ درونه والو دا د ګور در سیراله مینوالو لکابل شي لوګر ته سیرالم دا نازوانی دا د مینا محبت نه نو څنګه ده شپې به مسج کړو بیا به زسار زه دې ما کار او عملیات دي زه ته سیرالم زو لو خره یو شایسته جته بس صحیح ده د خیر زو حرکت ملتیا او کلم سره څنګه د جوس سرور ډیر مزدار جوس ته پندور ده دې ته ضرورت کانه رالو یو دمه کودلتا له خیره نږدې یو سي پکتیا ته تی ورسېزو نو ملتیا را سره وکړي ډېر خوندور سفر ده وشتلو مو سي له نږدې نه دا جیان داسې باندې کیپچر کو وطن در باندې وکړو د حجرې خواته به ورځو شایسته غوندې خیر رالو دی خوا ته د ملګري یو شایسته ځای ده امید راځه ورور له خیره یو تفریح مو وکړه وزو حرکت ته دا دفتن تیره ده لږ پاس ورخیزو اصلي ځای ته خسته نباشی بیادر مانده نباشی مانده نباشی خسته بریم بخیر بریم بیادر کدام طرف بخیر پکتیا حرکت
مینوالو لتیری چې راکته سو شاته خو جماعت ویني ډیر شایسته جماعت له خیره ورزو تاسو باندې وینو نو ورزش لري سو راکته سو ورور شایسته یې جوړ کړی ده کنه خوندور نه ده دا جماعت چې تاسو وینئ شاته دا د لوی پکتیا د ولسو لپاره د ملي سوداګر محمد مرزا کټوازی لخوا جوړ سوی ده ورزو داخل ورزو چې داخل څه خبرې دي شایسته ده نه ده شایسته نو ملتیا راسره وکړي وتلو زو یو بل منزل یو بل جای یو بل شایسته جای راځه ورو تړای مې سي جي ګولا جوړ تکړه قرارې ده خیر او خیرت سوغریت والا کړې دي الحمدلله تسری شکر خیر او خیرت مش خوراوتلی او په سفر باندې وس دې شایسته جي کې و درې دوی و دمه به وکړه مې ته ولې دلې تا خو ترالو شو خو به الحمدلله تسری دا سیمه سپ نامه ده دا سیمه ها غلګي سیمه دا دې خوست مربوط کیږي کې دی پکتیا نه د پکتیا ولې پکتیا مله پکتیا ولایت اوس ته وسمره لار پاتې اوس ته دوه ساته پاتې دوه ساته نور لار پاتې ده ان شاء الله و برسیزو شایسته ده خوست خو خوله ده شا ته عمر دي چیرې تیر سو صغر 16 دغه ته عمر ته شو عمر خلا په هجرت کو پاکستان ته غنه بل تر هجرت شا خوشاله به اور نه خوشاله دلته اجازه ده مش دمه اخسول دې دمه بو دی غلګی سیمه دی پکتیا مربوط کیږي بده شایسته جی کی ودمه کو نو ملتیا را سره وب کی سفر لرو خوسته سیسه غوري 16
لالو دی خواته دا شایسته ځای ده. نو هو سودا فتن دل دسوک نسته سی پښتنه تیرو کو سی دی مبارک دی شایسته جی نوم چی ده. نو موږم ګرځو تاسو هم وینو برو فیلینګ څنګه دی ورور؟ ماشاءالله د شایسته و نزان من زان سره راوسته ده. ساعت ما دی تیر کو کیا والا ډیر شایسته ځای ده. شایسته ځای ده. هوا خله ګرم نه ده. هوا خله ګرم نه کنه سته خوشاله و سی ورور نو نه کسه کی ما واس بس من خوشاله و سی داخله خوشاله کنه. خیر رالو دې شایسته جیتا دلته ما ویلې یو سټی وکړو لږ لذت لدې وطن واخلو. هسې هم لاره ده، لاره به خلاصېږي منزل ته به رسېږو. دا د افغانستان نیم ولید ورور. فیلینګ از ګوډ. شایسته شایسته افغانستان. له خیره راورسیدلو. دا خوست ده. خوست کوم ولسوالۍ شواک. شواک ته راورسیدلو له خیره. دلته یوه دمه بیا موږ داسې یاستو لږ ستړي. دا د دې منطقې شایسته ځوانان دي. دا څه کوي تاسې؟ خرڅوي یې؟ خرڅېږي که نه خرڅېږي؟ که نه خرڅېږي څه خرڅې کو درته؟ انرژی دی سکڑا دی ماں والا ورور تراک سے نوشی جائیں ایک تو سنگ ہے ورور کراری دا شایستہ جی کی شایستہ دکان جوڑ کر سو کو یعنی خوشحال نہیں ہے تم خوشحال ہے چ خوشحال نہ نشتا بو کانا شا زز خوشحال ہو اس مرد خوست از خوست گرمی دا گرمی دا شایسته جی ته ورځم خوس گرمی ډیر ده. خیر پلاس کې دي چای دی ورور؟ چای ده. چای ده شین چای رازا غلط زو کینو ډیر شایسته زو ش رازا د سر رازا ما فالو کر رازا رازا ورور رازا پاکی دی او د سن بدل ته وکول منځنه بو کو اتی برکت ل خیره کسانګه چای دیم نو شی جان کا خرچہ در باندې کم. سگ ورو ستړی سوې لګې منځ دی وکو زس زور و راځه یو نیم ساعت پات راځه. حرکت لیدی شایسته جینا
لخیر را لو دی خو تا تاسو باندې سین وینو دلته قرار لرو ورور ویلکم تو خوست افغانستان خوست را رسید وو ورور بس لږ لاره پات دا مالنه دی رمی دی ورکته کیز راسا کنا راسا مزه کنا دا کوم ځای ده؟ دا وزه وزه خوست ده؟ خوست ده خدای دی وکړي سی ساعت مو تیر سوی را سره شایسته سفر ده نو لاره د منزل ده خوست نږدې ده ورې یو څو ویلوګونه نور هم جوړو بیا خام خام التیا وکړی دی ورور چینل تاسی تا تاسی باندی افغانستان وینی ورور هلپ هلپ رام کومک وکا راکا گن یار تو دا راکا دونی سور دا کومک ہو گئی کنی وو لی دم دغا جی چی آئے آئے کاش می کزی کاش می کوي ای دې مور دا ماشوم تکړه تکړه والا دا کوم ځای دا کومه وازی ولسواله له خیره وازی ولسواله ته را ورسېدلو د خوست تاسو باندې دلته منظرې کو ملتیا وکړئ له خیره را ورسېدلو د خویخیلو ولسوالۍ ته که څرنګه کومه ولسوالۍ دوامنده ولسوالۍ خویخیلو سیمه ښه دا سیمه ښایسته ده نه ده ښایسته که څنګه ښایسته ده سیمه ده ښه تا نوم څه دی ما نوم زیت الله زیت الله زیت الله دلته څه شی کې دلته مې روپۍ وې روپۍ دی دا به ګډي که څنګه ښه ښه خو به یې شکر دی دا سیمې څه میوې میوې لري و مڼې لري مڼې پخې دي که نه دي مڼې پخې دي ښه خوست څونه لاره پاتې ده نور خوست مرکز ته یوه ګمټه به وي یو ساعت یو ساعت لاره پاتې ده سیای دا نورې څو ولسوالۍ پاتې دي خوست خوست اندازه دوه درې ولسوالۍ پاتې دي درې ولسوالۍ نورې پاتې دي له خیره مینوالو دوستانو را ورسېدلو د انار باغ سیمې ته دا سیمه سیده بیا انار ډېر لري کته تاسې باغونه وګورئ بای ته باغونه ورښکاره کړه تاسې به یې وینئ که به یې نه وینئ باغو ته وګورئ له خیره دلته را ورسېدو سفر ده د لاره نو نابلد هم یو وطن ده خپل هم ګورو تاسې هم ګورو والا
تیغ او خورا سنگ دا خورد دا کنه دا خام دا